آیا پوهیږئ حرام کش ستاسو په کورنۍ او سیمه کې د ناامنۍ سبب کیږي؟ هغو چې به موږ کوکنار کرله بیا تر هغه ساعته چې به موږ اړوله تر هغه ساعته به زموږ د حکومت سره په مشکل کې وو په خاطر د چې چې دی بول ماته وی موږ به مصرفونه پکړي وه خواري به مو پکښلې وې پجي وو امبرونه وو اوبه وو معنا خو نو اوبه یې دغه دي چې تی وینې چې په هندارو دي یا په پیسو دي نو دا به موږ په دوونه تکلیفاتو راپورته کړي وه دي چې به راغلله چې دوی به ګل ته ورسېدل یا به د حاصل وخت ته رسېدل دوی به مات کړل راځه رشادي په تیشم مه وهه په حرام کښ سره د دښمن چل مخره او ویران سوی وطن دې په حلال کښ سره زرغون کړه موږ بزګر کار خلک موږ ته چار شي څه پیسې جوړوي موږ هغه شی کړو خو اوس د دې شیانو بازار نشته اوس په روز کال دغه شپې دا ریحان من په 2200 روپۍ وه مګر اوس چې دي اوس په 1500 په 1600 دي نو کدی چیرې داسې نیوسي چې دوی بازار پیدا کړي هیڅوک په یوه ده نه تریاک نه وکړي شبم را نوی دې سحر دې خدایا ز شاخ امیدم ثمر دې خدایا غریق مبامر کستو گریبان به ساحل نشینان خبر دی خدا مبادا نشینت با گل کشتی ما از این ور تمارا گذر دی خدا ملی وحدت حکومت او ولایتی اداره د کندهار ولایت مقام او زموږ اړوند ادارې متعهد دي او ژمنتیا لري چې د مواد مخدرو پر ضد به مبارزه کوي نشي توکي نه یوازې دا چې په بینملي سطحه باندې په بینملي کچه باندې زموږ هیواد یو بد نوم راوړی دی بلکې په محلي کچه باندې ډېر زیات جنجالونه او د ځوانانو د احتیاط یو ډېر بده پدیده را منځته کړل د ملي وحدت حکومت او ولایتي اداره په ټول قوت باندې هڅه کوي چې د دغه شوم پدیدې پر ضد باندې مبارزه وکړي موږ په واضح ډول باندې ولسوال صاحبانو ته او اړوندو ادارو ته امنیتي ارګانو ته سپارښتنه کړې ده تر څو هم د کښت مخه ونیسي او هم د قاچاق او د تولید مخاونسی چې په دې برخه کې به له شک موږ لا سره وړنې درلودې تیر کال چې کم د مواد مخدرو پر ضد کمپاین وسو په میوند او پنجوایي او د اړوند ولسوالیو کې هغه ټارګټ چې وزارت د مواد مخدرو ولایت ور کړی وو 2500 هکتار مځکه چې باید اړول شوی وي چې په دې کې 1500 هکتار موږ دا واړو دا کوشتنه کړله چې امنیت نه و طالبان ورور موږ د کورو څخه په زور ډوډۍ راایستله موږ ته پیسې غوښتلې او اوس ورور امنیت یې اوس شی نشته بله دا اوس مولي خان ته زور کړی دی وجبرو ته زور کړی دی معاش ته زور کړی دی هغه وخت ورور هغه موږ برته په تاریا کو مصرفه وای موږ ته به شی نه پاتې دی یا به نشګر راسه یو وړې یا به دا اوس ټوله پاتې دی ورور کارې موږ په خپل تاریخ چې تاریخ ډېر مشکلات په افغانستان کې جوړ کړی دي یو خو دا جنگ او جدل ګرد تاریخ راوستل او بل موږ ځوانان د پاره ډېر غټ مشکل دی دا ریحان چې دی یا د اجوارې چې دی یا د ماش چې دی دا شان چې دی دا شان ډېر پاره دي چې دا حلال کښتي او خواري لږ ده
معنا دونه خواري نه لري لکه تاریک شه تاریک چې د تاریک یوازې څلور پنځه غاشه په جګو دی د جره دا مشکل نست او بل د جره بیا دا رقم دی چې کښه اسانه دی د لږ عمر دی تاریک چې تاریک ډیر عمروم پر غواړي معنا دا د درو میاشتې هغه د پنځو میاشتې کېږي یا د شپږو میاشتې کېږي یا د څلور میاشتې کېږي هم په جوزای کې کرکیش او په میزان کې برتری بکیش دا چې دا ولا پلان موږ جوی ورته د خکو ورته کاش یو څوک څوک دا غره کم پلانا کې اوره په پولې وکړي دا موږ مشخ وس ودا خپل ریحان ته جوی کښل جوی کښه کیج بیا دا نال چې دی دا نال بیا د سیو میاشت در دغه جوزا در مخ کرکیش دا نال چې دونه دونه سو بیا کاجو بیا دلته چې پر راجو باندې وبرواني بیا په وبو کې جوړو بیا چې دا نال ولګېدې بیا خاور ورکوو ان یې لکه ور بادرنګو یا د انبانو وجې جوړنګ ته بیا دا رقم وجې تم خاور ورکوو بیا نو دی چې دراغ خپل حاصل پر رسیږي نو 15 غاشته 14 غاشته 12 غاشته دونه بخوره غواړي دا بیا الته په مزګ پر پارکستا چې دا دونه بخوره غواړي یا نه غواړي او موږ دې ورې بو موږ نه تر شلو تر لرو چې دا معنا یا داسې ماشين ورته پیدا کو چې دی سره جلا کې بس مور بار بیا دی د لپاره د خکوو چې معنا یو بیلر یا لرګي یو شی ورته کشیږو او بار هغه بیا دی پښته کوو هغه ریحان بیا جلا وزي بیا باد وو چې بعد موږ هغه ریحان جلا وزي هغه بوټي بیا جلا وزي خاشه دا د رقم مشکو ریحان یوازنی کښت کېدلی شي چې د کوکنارو بدل وګرځي خصوصا په افغانستان په کندهار کې ځکه چې کوکنار که تاسو وګورئ بزګران سره ډېر سره اخته دي خو یو شی چې دی دلته د چون چې دا ډېر نه دی مروج شوی یو لږ څه عامه آګاهۍ ته ضرورت لري زما هیله دا ده د دوی څخه چې د دغه مضر بوټ څخه تیر شي اضرار یې بېنهایت ډېر زیات دي او ځای باندې حلال کښتونه وکړي چې په ډېره اسوده او په آرامه دماغ باندې به په آرامه اعصابو باندې به خپل روزمره او ورځني کارو ته دوی رسیدګي کوي ګرانو بزګرانو تاسو حلال کښت هیواد او ټولنې د پرمختګ او بساینې سبب ګرځي نو راځي لاس په لاس کې ورکړو او د دې ناوړې کړنې څخه لاس واخلو له کوکنارو څخه د خلاص افغانستان په هیله